الودان اور د مسلمان ګران افغانستان دا د اتلانو وطن دا د شهیدانو وطن ټول لرو بر زړه سر یار دای مو د زړه سر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر ودی تل ودان اور د مسلمان ګران افغانستان دا د اتلانو وطن دا د شهیدانو وطن ټول لرو بر د شینوارو ولسونو د هرکلي او راستنیدونکو کډوالو ته د هرکلي مرکز دغلته د شینوارو قومونو لخوا د علماء کرامو همدارنګه د ځوانانو د مارکو بازار د مختلفو تجارانو د اتحادیو له لورې راستنیدونکو کډوالو ته ګلونه همدارنګه ډوډۍ او بیلابیل مشروبات فروټ ورکول کیږي د دې مرکز دغه د هرکلي مرکز څخه نن موږ لیدنه کوو د دوی خلکو سره به غږیږو د علماء کرامو سره همدارنګه د ځوانانو د نمایندګانو سره د اتحادیو د نمایندګانو سره د دې ټولو سره به خبرې اترې کوو او تاسو سره اورو چې د شینوارو ولسونو لخوا راستنیدونکو کډوالو ته څومره هرکلی کیږي زړه د ټول افسیانو مې اریانا هسکې پر دنیا تاج د غزا هسکې پر دنیا تاج د غزا شور لري د سپینو تورو لاره د جنت د او په دې یخنۍ کې په دې تنګسو او څومره د سره خپل ملګري دي عام مسلمانان دي اسلامي نظام څومره مسؤلین دي الله د ټولو په امرونو کې برکت واچوي والله د افغانان داسې سرورونه لکه څنګه چې عملي خلکو ته وښوده لکه څنګه صحابه سرورونه یو بل ته به د خولې کپ ورکول داسې افغانان دنیا ته ثابته کړه چې د تورخم جلال آباد عمومي سړک د افغانانو په مخ باندې د رساخان تر جوړ کړه او پور کړی هر افغان زړه سر یار دای مو د زړه سر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر دلته هر تاغوت واغوستی تابوت هر یو انقلاب دای د دې ثبوت هر یو انقلاب دای د دې عطا خان شینواری راغلی دی او بلود ځلان در سره راغلی دی ستړي مه شئ هر کله راشئ خدای به ستاسو دغه ستړیا وي په خپلې دربار یاغې کې خبرې زړه سر یار دای مو د زړه سر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر ودی تل ودان اور د مسلمان ګران افغانستان دا د اتلانو وطن دا د شهیدانو وطن ټول لرو بر زړه سر یار دای مو د زړه سر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر خیر کو اخستای غیږ کې سرو لمبو تورای پزا کړه لسیتمو تورای پزا کړه لسیتمو راغی د مرګونو طوفان هم د وحشتونو طوفان عزم یلا بر زړه سر یار دای مو د زړه سر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر ودی تل ودان اور د مسلمان ګران افغانستان دا د اتلانو وطن دا د شهیدانو وطن ټول لرو بر زړه سر یار دای مو د زړه سر دای مو د زړه سر یار دای مو د زړه سر خدای خو دې په ژوند کړې راته آزاد ټوله متحد ټوله بداباد ټوله متحد ټوله بداباد دایمو اطمینان احمدي دایمو روح او ځان احمدي هر یو مازدیګر
مدزړه سر یار دای مدزړه سر دای مدزړه سر یار دای مدزړه سر ویدی تل ودان اور د مسلمان ګران افغانستان دا دلانو وطن دا د شهیدانو وطن ټول لرو بر مدزړه سر یار دای مدزړه سر دای مدزړه سر یار دای مدزړه سر رئیس محترم د ولسونو دغه تود هرکلی د ولسونو دپاره کوم چې په دغه تیرو انقلابونو کې د دغه وطن او د دې وجود نه بیل شوي اوس یې راتګ ډېر په تود هرکلي کېږي ځانګړې بڼه باندې موږ د شینوارو د ولسونو هرکلی یادولی شو چې په شینوارو لویه ولسوالۍ مارکو سیمه کې دی دغه هرکلی تاسو څنګه ارزوئ او د کډوالو دپاره باقاعده ستاسو پروګرامونو باندې هم لنډ نظر که راته راکړئ بسم الله الرحمن الرحیم د ننګرهار ولایت د کډوالو چارو رئیس د ولسونو نه ډېره زیاته مننه او د ټولو ولسونو د ننګرهار نه چې په اول ځل باندې موږ خبر شو چې په مارکو کې د شینوارو د قامونو د ولسونو خلک راغلي دي او دغسې یو ترتیب یې ساز کړی نو موږ ډېره زیاته مننه دوی نه وکړه او اوس هم تر مننه کړو چې کم کډوال د ډوډۍ د وخت نه مخکې دلته را روان شي او هغوی له دوی ډوډۍ ورکاندي اوبه ورکاندي همدغه خوراکي توکي ورکاندي نو دوی نه ډېره زیاته مننه کړو خیر اوسېږي ستاسو پروګرامونه څنګه روان دي د کډوالو دپاره د هغوی د استوګنې او همداسې د نورو سهولتونو په حواله موږ خو خپله چې کله په شپري نقطه کې کډوال موږ راواوړي نو هلته موږ خپل نظامي ترانسپورټ موټر ودرولی دي د کابله پورې د نږدې ولایتونو پورې موږ خپل موټرو کې انتقالو او شمال ته او جنوب ته بیا په نورو د کري موټر ول نیسو په هغو کې انتقالو او په دې په څنګ کې چې کم خلک نمره نه لري نو هغه په پلان کې دی چې دوی له نمرې ورکړو چې کم خلک خپلې ځمکې لري نو هغه انشاءالله موږ کوشش کړو چې هغوی له په خپلو سیمو کې خپل کورونه ساز کړو د نورو خیریه بنسټونو همدارنګه د نړیوالو خیریه بنسټونو نه مو غوښتنې څه هغو نه خو غوښتنه دا ده چې اوس موږ سره انشاءالله خیریه بنسټ په څنګ کې ولاړ دي مؤسسات ملل متحد مؤسسات هم ټول سره په څنګ کې ولاړ دي د هغوی د کومکونو نه مننه کړو او نوره غوښتنه هم د هغوی نه زموږ هم دا ده چې راشي او دغه افغانانو سره کومکونه وکاندي تر څو چې دوی په خپلو سیمو کې په خپلو منطقو کې په خپلو خپو ودرېږي ډېره مننه تاسو نه مننه مولوي صاحب مبارک اول خو ستړي مه شئ په خیر راغلی دلته د تقریبا د اتمې ورځې دپاره د شینوارو ولسونو لخوا د راستنېدونکو کډوالو لپاره تود هرکلی روان دی چې په هغې کې ستاسو هم لوی لاس دی او باقاعده تاسو له سهار راځئ دغه هرکلی او میلمه پالنه د ولس لخوا ولس ته څنګه یې ارزیابي کوئ او ستاسو دلته چې دغه کومه میلمستیا نیولې ده څه شیان پکې وي مننه کور مودان دغه خو چې کله اول زما کډې را شروع شي دغه خلکو داسې یو تصمیم ونیدی ولسونو چې په هغې راس کې یو څو کسانو حاجي صاحب فیض الله دی زموږ د نامې اتحادیې مشر سراج هغوی دا کوشش وکړ چې دې خلکو ته موږ یو پروګرام جوړ کړو بیا سراج اوله مشوره کې دا وویل چې موږ یو 2000 ډوډۍ بندوبست لرو چې دې خلکو له ورکړو ما ته چې دا کار لږ دوامدار شي ډېر خوندور راشي چې د چنده به مو سره کړو د ولسونو ډوډۍ مهمه نه د خلکو ته ښه رالاس به وایي افغانان دي ځورېدلي دي پریشانه تشویش دی ورسره 20 کالې په دې ذهن کار شوی چې افغانستان کې هېڅ شی هم نشته مرګ او درد دی پکې
په دې خاطر د قومي مشران ځوانان علما پورته کېنو خلک ته به سلمي شوې تسلي به ورکړو خپل وطن هم د هېڅ مشکل پکې نشته دی رزق الله هر چاته وکړي پردي وطن کې درکول دلته به هم درکړي نو د کار ښه نتیجه ورکړه ولسونه ټول په هغه شوق باندې راپورته شو د دغه د مهاجرو لاسنیوی یې وکړ او دلته تقریبا زموږ ولسوالۍ 15 قرې لري هر یوې قرې د یو ورځ ډوډۍ منلې په ځان باندې هغې سره په ضمن کې د بازار خلک چندکه داسې ورځ هم راشي 15 زره ډوډۍ 40 زره ډوډۍ بازار نه واخلي یو بوتل اوبه سره ورکوي یو مڼې 2 دانه سره ورکوي په دې خاطر د خلک مایوسه نه شي خوشحاله شي نو تر اوسه پورې دا پروګرام ښه چلېدلی دی او د ولسونو موږ مننه کوو چې موږ سره پوره همکاري کړې ده الله د ټول ولسونه خوشحاله آباد لري او میډیا د لارې تاسو هم مننه کوو الله پاک ته بس تاسو هم خوشحاله ځکه میډیا د خلکو اواز رسوي د مظلوم ولس اواز رسوي په تجارانو او همدارنګه په سرمایه‌دارو خلکو نو یا د نورو اتحادیو مسؤلین تاسو سره دي باقاعده د دوی هغه دلچسپي څومره ده د دوی هغه لیوالتیا څومره ده الحمدلله تر اوسه پورې ټول دلچسپي 100% ده یو ذره ستړتیا نه احساسوي مایوسي نه احساسوي ټول خوشحالي په شوق باندې رادرومي په افتخار باندې رادرومي او د یې په ځان لازمي کړی چې موږ د مظلوم افغانانو ورونو خدمت وکړو تر اخره سلګۍ پورې به کړو تر څو پورې اخري مهاجر نه راوپس شوی تورخام ګیټ نه هغه پورې به موږ خیر مقدم ورته وایو هرکلی به ډېره مننه مولوي صاحب الله ملک کاکا خپل نوم واخله د ولسونو لخوا ولسونو ته هرکلی دلته چې مطلب تاسو په دې هرکلي کې کوم کارونه کوئ کډوالو ته څه احترام لرئ ورته او چې کوم اعمال سرته رسوئ راته ووایم بسم الله الرحمن الرحیم زه خو د شینوارو یو مشر د شپږو ولسوالو رئیس په توګه یم دلته دغه خلک چې دلته راغونډ شوي د شینوارو او د نورو مومندو سره خلک شته دا راغونډ شوي د امانت او د اسلامت په اساس باندې دوی چې راغلي دوی د ولسو د خوا نه دومرې کومکونه شوي چې دلته د کومکو د کمای نشته بالکل نه د پیسو پرون راغلی یو څو پیسې راوړي 100 لکه افغانۍ ته ځای کې 1000 روپۍ کاټه ورکړه همدغسې بنیانونه شی نه ورکوي نو زمونږ دغه افغانان او بیا دغه شینواري او دغه ځای چې ناست یو دې مونږ مرکز چې جوړ کړی دی کمای نشته او ټول ټیمونه لګی ځوانانو شورا او همداسې علما کرامو شورا او د ملکانو شورا او د ولسونه او دغه ټول لګی دوی په خدمت کې بل هم د ولسوالانو معنی م غاښ کړی چې تاسو به دغه راتلونکو خلکو سره ښه کومکونه کړئ او کوم معرف چې په معرف کې به سرکاري دا ماشومان داخلوي کوم مدرسې چې دیني مدرسې په هغو کې به دا ماشومان داخلوي او د دوی خدمت ته به ولاړي یاستئ مونږ په دې باندې فخر کوو بله دا چې چېرته افغانان په ټولو باچیګانو کې مونږ هغوی نه دا غوښتنه چې راشي او دا زمونږ خپل ملک ډېر دی زمونږ باچۍ هم ډېره ده زمونږ شکر دی دین او اسلام ټول په باچیانو کې مونږ فخر کړو چې افغانستان د دین میدان ګرځېدلی بله دا چې زمونږ افغانان ښه ځوانان خلک دي ټول عمره ډوډۍ ورکړې ټول عمره د مسافرو ته د دوی دغه کړی دی نو د دغه کډوالو لپاره مونږ دغه غاړکۍ مچولي ډېرې خوشحاله یم مونږ داسې یو چې افغانان چې د هر ځای نه راشي او د مشکلاتو نه راوځي 3 کلونه نه راتلي انقلاب تېر شوی دلته راشي او دې خپل ولس کې مونږ ځمکې هم لرو او همداسې دښتې هم لرو سیندونه هم لرو چې نورو باچیګانو لځي او شکر دی مونږ سره کومکونه هم شي او زمونږ خپله بودیجه هم اضافه کېږي د اسلامي امارات چې کومه هغه ټولنه که ولسونه په آباد دي مونږ ولسونه هم همداسې ورسره ولاړ یو کومکونه کړو نو مونږ دغه کډوالو ته ډېر په انتظار یو چې راشي ډېر احترام یې ټول باچیګان راشي خپله باچۍ کې آباد شي خپل وطن او خپله ځمکه آباد بل د ستاسو راتګ نه ستاسو د راتګ نه مونږ ډېر خوشحاله یو ستاسو راتګ نه مننه کړو تاسو زموږ دانان یاستئ او دغسې خلک زموږ په کار دي چې راتلونکي وخت کې افغانستان آبادي او ګل غوندې وغوړئ د خلکو نه مو غوښتنه څه د سرمایه‌دار خلکو په تجارانو باندې غوښتنه به هم څه یا په هغوی به هم غږ زمونږ دا حق دی چې د اسلام د نظره یو مسلمان د بل ورور دی زمونږ بالکل په تجارانو باندې غږ دی پیسهدارو باندې غږ دی چې کومکونه وکړئ ولې چې په خپلو پیسو کې مصروف یې هغه دنیا کې الله په رانیولی ولې په دغه دنیا باندې دغسې نه ورکوي لکه دغه ګل لاس کې ورته نیولي ولې دغسې نه ورکوي دا ځوانان ولاړ دي دا ځوانانو شورا رئیس ولاړ دی دغسې نور علما کرام مولوي صاحب نورستان د مارکو صاحب دا نن اتمه ورځ ده چې مونږ ولاړ یو دغسې تاسو هم ودرګئ سرمایهدارو ولې دغه پیسې هم دا ځان سره فنډ کوئ او بودیجې ترې جوړوئ د صرافانو د اتحادیې نماینده و خپل ځان هم معرفي کړي او خپله وظیفه هم دلته څومره مرسته د اتحادیې له لوري تر اوسه پورې شوې ده او لا هم دغه مرستې روانې جاري به یې ساتئ تر کومه به یې جاري ساتئ
سلامونه او احترامات مې ومنئ. زما نوم حفیظ الله دی، د سراپانو اتحادیې معاون یم. تقریبا تر دې مهاله به موږ د سراپانو اتحادیې 14 لکه کلدارې مصرف کړې وي او انشاءالله چې په آینده کې نور هم موږ پلان کې لرو چې څومره هیوادوالو راځي هغو سره به انشاءالله چې موږ مرسته او کومک کړو، هغو دپاره به دا میلمستیا برابرو. او دې سره په څنګ کې چې څومره هیوادوال دي، زموږ ستاسو هیوادوال تاسو ته ډېره ښه معلومه ده چې ډېر زیات غربت دی زموږ او ستاسو په دې هیواد کې او په دې ملک کې. نو زموږ د سراپانو چې څومره وس شوی دی د خپل وس مطابق اخلاص هر چا سره کړی دی او انشاءالله چې د راستنېدونکو کډوالو سره به زموږ مرستې دوام لري او نور به مخکې ځي. او دلته چې دی زموږ مسؤلیت چې دی دغه څومره څه چې راوړي څوک او څومره مصرف کیږي دغه ټول د زموږ د لاس لاندې او مطلب چې چېرته مصرف شي دغه ټول راپور انشاءالله چې ما سره شته دی چې چا څه کړي دي او څه راوړي دي او څومره زموږ دغه ولسونو همدردي کړې ده، څومره ډوډۍ راوړې دي، دغه راپور به انشاءالله چې په آخر کې موږ د ټولو ولسونو سره شریکو. دغه ټول هر څه موږ په حساب کې نیولې دي او ولسونو ته به د روپۍ حساب ورکوو انشاءالله. چې دلته دا د ولس د خوا او ستاسو د خوا د مختلفو اتحادیو له خوا مرسته راځي، کوم شیان په دې کې تاسو راستنېدونکو کډوالو ته ورکوئ؟ په دغه کې چې دی موږ وچه ډوډۍ ورکوو او وریژې ورسره په ضمن کې لرو، مڼې لرو ورسره، جوسونه هم توضیح کړي دي او اوبه دي ورسره. دغه شیان موږ ورسره په توضیح کړي دي. او ولسونه چې دي ولسونه وچه مطلب د شینوارو لویه ولسوالي چې دا د 14 کرې لري چې تر دې مهاله 8 کرې سر ته رسېدلې دي، باقي دغه 6 کرې پاتې دي، هغه به هم وچه ډوډۍ راوړي. د ولس اخلاص موږ سره ډېر زیات دی، په هره برخه کې موږ سره ولس پوره همکاري کړې ده. سهار دلته راشي تر مازدیګره پورې ولسونه دي چې دغه ډوډۍ او اوبه او مطلب مڼې دا په خلطو کې بندوي، تر ماښامه پورې موږ سره یو د دې خپلو هیوادوالو خدمت کا. نو د ولسونو ونډه موږ سره د حد نه زیاته ده په دې مسله کې او را سره لاس په نامه ودرېدلې دی. د مارکو صرافانو د معاون په حیث باندې څومره انرژي په ځان کې ګورئ، په اتحادیې کې ګورئ چې د دې ولسونو د راتګ دپاره به ستاسو دغه انرژي کمه شي، کمه به نه شي، څه فرق به راشي که را نه به شي؟ هېڅکله به زموږ دا انرژي کمه نه شي. انشاءالله چې زموږ چې څومره وس او توان کې هر څه هغه به د دې هیوادوالو نه ونسپوو، ځکه چې دغه موږ ټول چې یو تن یو وجود یو او څه چې موږ سره په وس کې انشاءالله چې هغه به د خپلو هیوادوالو نه ونسپمو. که هغه په هره برخه کې دا کډوال دي که نور زموږ ولسونه دي، ډېر زیات غربت تیر شوی دی په افغانستان باندې. هیڅ افغان به موږ خپله څومره همدردي چې دا ونسپمو. دغه ټول ولسونه چې دي دا زموږ تن وجود دی، څه چې زموږ په وس او توان کې او زموږ په سر باندې د دې ولسونه ښه شي انشاءالله چې یو څوک چې د ملک او د خلکو ته وفاداري هغه زموږ په زړه کې ځای لري او هغې نه به موږ خپل ځان قربان کړو. خیر، په تجارانو، صرافانو، په نورو سرمایه‌دارو خلکو باندې غږ څه دی؟ او همدارنګه هغلته چې دا کوم کډوال دي د هغوی د راتګ لپاره ستاسو پیغام د ټولو تجارانو او بډای هیوادوالو څخه مو غوښتنه ده چې د خپلو هیوادوالو سره په هر څه کې مرسته وکړه. هغه که راستنېدونکي کډوال دی به چې اولیت حق د دوی دی اوس وخت کې چې د بل هیواد نه راغلی دی، کورونه به ورانې، مطلب وزدستي د نسته مړښت لپاره څه نه لري. حق اولیت د دوی دی، ژمی را روان دی. په ولسونو کې زموږ او ستاسو ډېر زیات غریب خلک دي. څومره بډای هیوادوال چې دی هغه که په داخل کې دی که په خارج کې دی باید د خپلو هیوادوالو په څنګ کې ودري او په دې سخت وخت کې د دوی خدمت وکړه. او هغه خلک چې مطلب په پاکستان کې دي هغو څخه هم هیله ده چې خپل کور ته راشئ، خپل وطن ته راشئ. دغه ورونه چې دی دا ستاسو دپاره هر وخت لاس په نامه ودرېدلي دي او څه چې د دوی سره یو څه په وس او توان کې یو څه لري دغه به انشاءالله چې تاسو سره د خپلې خولې ډوډۍ به تاسو سره نیمه کړه او تاسو له به په خپله غېږ کې ځای درکړه. او د دغه د پاکستان د کوم حکومت چې دی تاسو باندې ظلم او جبر کا د دې نه به تاسو د همیش دپاره خلاص شئ. الحمدلله اوس موږ له الله رب العزت اسلامي نظام راکړی دی او دا نظام داسې نظام دی لکه د کور هغه وګړي چې مطلب کور کې کینې او مشوره وکړه او هغې باندې بیا اجرات کا. نو داسې نظام دی لکه د کور غړي چې دی دغه شکل لري. نو الحمدلله زموږ نظام ښه نظام دی،
اولاد په افغانستان کې قایم او دایم لري او د ټولو هیوادوالو نه مې هیله ده چې ټول سره یو موټی شي زموږ کامیابي او هر څه چې دي په یووالي کې دي او یووالي ته ډېر ضرورت دی نو د ټولو څخه مې هیله ده چې یو موټی شي یو ورورلي اختیار کړئ او د پردو د لمسونونو نه ځان وساتئ. ډېره مننه صاحب. الله هم خوشحاله کړي. د شینوارو لوی ولسوالۍ د ځوانانو رئیس او نماینده حیات نور شینواری صاحب موږ سره دی. د اتمې ورځې دپاره د شینوارو ولسونو لخوا د راستنېدونکو کډوالو لپاره باقاعده د میلمه پالنې او ښه راغلاست ترتیب نیول شوی. سرخیل او په لومړي قدم کې که زه ووایم کریډټ همدلته لاړ شي نو ډېره به بده نه وي ځکه چې په مختلفو شبکو په مختلفو رسنیو په مختلفو ټولنیزو لارو باندې نوموړي د پاکستان څخه د راشړل شوو کډوالو افغانانو لپاره د ښه راغلاست او همدارنګه هغوی سره د مرستې لپاره ګروپونه جوړ کړل چې دا څه د وړو زړونو خبره هم نه ده. موږ سره د باقاعده ورسره خبرې به کوو دوی څومره خوشحاله دي څومره یې ستونزې یې ګاللې دي تفصیلي خبرې به ورسره کوو. شینواري صاحب په خیر حال ډېره مننه شینواري صاحب تاسو هم ستړي مشه په خیر حال لومړي کې تاسو ته سلامونه نیکې هیلې احترامات. زما تعارف ورته وکړم بیا به هم د ولسونو ته به ځان معرفي کړم. حیات نور شینواری د شینوارو ولسونو خادم او خدمتګار. دا چې تاسو ته بهتره معلومه ده د پاکستان هیواد څخه راتلونکو کډوالو سره د مرستو پروسه جریان لري. لکه څنګه مو چې په تیر کې ثابت کړې وه چې په هرات کې زلزله شوې او د شینوارو غیرتي قوم ورسره په کل کې ټول ننګرهار ولسونه شپږ میلیونه خوشه مختلفو نوعه مرسته مونږ له دې ادرسه واخیسته او تر هراته مو ورسوله. الحمدلله نن هغه پروسه چې د پاکستان هیواد څخه په جبر او ظلم سره افغانان راویستل کیږي هغه پروسه مو نن په لاره اچولې ده. نن تقریبا 9مه ورځ ده چې زموږ دغه پروسه جریان لري. په دغه پروسه کې موږ سره قومي مخور مارکو سراپانو اتحادیه او د مارکو مختلفې اصناف اتحادیې موږ سره په دې کې شامل دي. علما دي قومي مخور دي. دغه پروسه مو په پوره میړانه پوره جرأت سره شروع کړې ده. هغه هیوادوال چې د پاکستان هیواد څخه راځي په لومړي سر کې زموږ مشران زموږ علما کرام او هغه خادمان چې موږ سره دلته په خدمت کې اخته دي هغوی په لومړي سر کې هغوی ته د ښه راغلاست په توګه مې ګلان په غاړو کې اچوي ورپسې هغوی ته خوراک او څښاک اوبه او هغه څه چې ولې خوراکي توکي دي موږ برابر کړي دي د خپلو مشرانو په همکارۍ باندې هغه هغوی ته ورکوو او هغوی ته یې په مخ کې ږدو. زه چې راغلم دلته ګڼ شمېر ځوانان هم د ښه راغلاست دپاره قومي مشران هم دي هم واړه وړکي چې دلته دا د بستهبندي کوي د ډوډیو دا څه داسې وړیا کار هم نه دی. نو د دې دپاره دا په والنټیر دی یا مطلب خپل زړه باندې دي که نه پیسې میسې ورکوي که د زړه د یو ملي احساس له لارې راځي. شینواري صاحب زه الحمدلله اکثره ملګرو ته معلومات زه خپل شخصي کاروبار او ژوند زندګي الحمدلله لرم. 10مه ورځ د ما خپل کاروبار ژوند زندګي پرېښې ده. زما سره دا څومره خلک دلته لګوي دا ټول د افغاني او ملي احساس د مخې دې کې اخته دي. تر دې به درته ووایم چې کله د غرمې ټیم شي د خوراک ټیم شي یو ملګری دلته نه خوراک کوي نه څښاک ځي بازار ته هلته خوراک او څښاک ځان دپاره د خپل جیبه کوي او هغوی هلته ځان دپاره چې ښه ځان آماده که هغې نه وروسته راځي دلته خدمت کوي. نه چاته پیسې ورکول کېږي نه چاته خوراک او څښاک ورکول کېږي. هر هغه څه چې زموږ ولسونو مینه ښکاره کړې دلته یې راوړي هغه یوازې د کډوالو دپاره دي. ټول ملګري الهي رضا دپاره دلته اخته دي او لګیا دي. خیر ډېره مننه. د وضاحت دپاره ما غوښتل چې ستاسو نظر په دې باندې ولرو. په سکون هلته و که دلته دی؟ سکون دلته دی. موږ چې څومره ګورو سکون دلته ډېر زیات دی. الحمدلله موږ خوشحاله یو د خپل رب څخه او د خپلو هیوادوالو څخه بې اندازې سکون دی. خوشحاله اوسئ. د خلکو نه د افغانانو نه مو غوښتنه به مو څه د خلکو عموما کې د ټولو افغانانو نه غوښتنې خو زیاتې دي. یو خبره چې زه باید چې وکړم تېره ورځ دلته یو کوچنۍ ماشومه مې راغلې وه ماشومه وه هغې ځان سره د کور نه 3 ډوډۍ راوړې وي. ویلې چې کور کې مور راته ویلې چې موږ 5 ډوډۍ پخ کړي 2 به موږ وخورو او 3 ویسه چې کډوالو سره موږ مرسته وکړو. زه وایم ستره باید چې دوی څخه هیله ونه کړو. دوی خپله دومره احساس او مینه لري چې بیخي زموږ د وینا نه بغیر دوی دلته آمده دي چې د خپلو هیوادوالو ته ښه راغلاست درکلی ووایي او د خپل خولې کپ ورسره نیم کا. خو هغې باوجود هم په ټولو هیوادوالو شتمنو باندې غږ کومه چې راسئ مالي همکاري وکړئ جاني همکاري وکړئ دغه ځای کې ودرېږئ یو راتلونکي کډوال ته یو هیله وستره ورکړئ هغوی ته یو هیله امید وروبخئ چې تاسو خپل وطن ته راغلي
یاستئ او تاسو بیخي اطمیناني او ډاډه اوسئ الحمدلله ستاسو ژوند به دلته په ښه شان سره تېرېږي. هغې باوجود مالي امکاناتو ته ضرورت دی، مالي همکارۍ ته ورسره څنګ کې جاني همکارۍ ته په ټولو هېوادوالو مې غږ کوم چې راشي دې پروسې سره یو ځای شي او د خپلو هېوادوالو سره په هره برخه کې همکاري وکړئ تر څو دا پروسه لا نوره مخکې لاړه شي او لکه څنګه مو ثابته کړې انشاءالله لا نوره به هم ثابتوو. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. ډېره مننه، راتګ مو مننه. ولسونو لخوا ولسونو ته هرکلی تاسو د ویښتیا لپاره څنګه ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم ډاکټر خیال محمد شینواره دی. په لومړي سر کې په ویاړ او افتخار سره باید ووایم چې زموږ د ولسونو دغه کوم عمل چې دی دلته د ستایلو دی چې څومره وستایل شي کم به ځکه چې دا یو ملي پروسه ده. په ملي پروسه باندې بدله کړه دغه د مهاجرینو د راتګ دپاره چې کوم پروګرام دی زه یې ستایم او په څومره چې په لوړ قیمت باندې چې وارزول شي کم ځکه چې دا یو غټ افتخار دی، یو غټه قرباني ده چې دوی کومه مرسته روانه کړې ده. ډېره مننه، خوشحاله اوسېږي. نن څومره ورځ ده او څومره خوشحاله یې دلته؟ زه خو تقریبا چې د دې پروسې نه بعضې وخت کې احساساتي کږم هم ډېر زیات خوشحاله یم. تقریبا نن نهمه ده که لسمه ورځ ده فکر کړم چې دلته دغه پروسه روانه ده او په افتخار سره دلته موږ راځو. دا چې د یو ټولنې او یو د کاریې مسؤلیت موږ ته په غاړه نه دی، د یو ځوان په حیث باندې دلته زه په افتخار سره خدمت کوم او همدارنګه نورو ځوانانو نه ډېر زیات خوشحاله یم چې دلته راځي زموږ د کاریې مشران او سپین ږیري راځي او دلته خدمت کوو. زه ډېر زیات خوشحاله یم او ډېر د خوشحالۍ احساس کړم چې موږ خپلو هېوادوالو ته په لاس په نامه ولاړ یو او دلته د دوی خدمت کړو. نو د افتخار او د فخر ځای دی. ډېره مننه. په ملي تجارانو په سرمایه‌دار خلکو باندې مو غږ څه دی؟ د دغه میک ته لارې نه زه په خپلو هېوادوالو باندې په هغو هېوادوالو چې هغوی وسداره دي او مطلب یو څه پیسې لري، مالداره دي، په هغوی باندې د دې میډیا د لارې غږ کوم چې راشئ د خپلو هېوادوالو د خپلو مهاجرینو ورونو لاسنیوی وکړئ، دغه موقع نه استفاده وکړئ، دغه چانس هر وخت نه راشئ او دلته خپله مرسته وکړئ او د دغه خلکو سره کومک او لاسنیوی وکړئ. ډېره مننه. تاسو نه مننه. خیر اسلام انشاءالله. د شینوارو ولسونو لخوا د هرکلي مراسم تاسو ولیده. د دې خلکو مینه او د دې خلکو دغه ښایسته هرکلې د ولسونو لخوا د ویښتابو زیری دی. خدای دې افغانان تل مدام په اتفاق او اتحاد لري. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ.